السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. مفتی محترم بخیر خیریت دی؟ الله دې وساته جوړ روغ اوسې. مفتی صاحب زما یو دوه وروڼه وو، هغه شهیدان شو دا اوس ټیم کې. نو کور کې زموږ سره ګډ دي، مطلب شریک دي، جلا نه دي. نو دوی هر یوه ځان ته څه پیسې درلودلې. د یو 15,000 روپۍ وې، بل تقریبا 80,000 روپۍ شاوخوا پیسې وې. نو دا یو 80,000 والا چې کوم دی، دا دوه بچیان هم لري، واده لري. او هغه بل 15,000 روپۍ چې یې پاتې شولې، د هغه بیا کوزده مو ورته کړې ده، مطلب نکاح مو ورته کړې، واده یې نه دی شوی تر اوسه. نو دغه دوه وروڼو پیسې اوس زموږ دپاره څه رقم حساب دی؟ دا اوس په ترکه کې حسابل کېږي او که زموږ د کور حق جوړېږي؟ مطلب دوی په کور کې زموږ سره ګډ وو، جلا نه وو. معلومات راکړي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. شیخ صاحب ته خیر دی، الله دې خوشاله کړه. دا سوال مې واورېدو، د یو ورور سوال کړی دی چې د دوی دوه ورونه شهیدان شوي دي. د یو ورور نه 15,000 روپۍ ترکه پاتې ده، د یو نه 80,000، او دوی وایي چې موږ سره دا شریک دي. او دوی دا هم ویلي دي چې کم ورور نه 80,000 روپۍ پاتې دي، د هغه دوه بچیان دي، او د کم ورور نه چې 15,000 روپۍ پاتې دي، نو د هغه اولاد یې نشته دی، واده نه دی کړی، خو کوژدنې شوې ده. نو که چېرته دا 15,000 والا مخکې وفات شوی، نو د ده که کوژدن شوي او نکاح شرعي شوي او ښځه د ده په نکاح کې راغلي، نو څلورمه برخه به یې د ښځې شي د 15,000 کې، او بقایا حصه که پلار مور وي نو پلار ته به مور ته به 3 حصه میلاو شي او نور به د پلار شي، درونو یې پکې حق نشته دی. او د 80,000 والا دوه بچیان دي، ښځې ده، نو د ښځې 8 حصه رسیږي ځکه اولاد یې شته دی، او د مور او پلار یې کوي نو بیا یې رونو ته څه نه میلاویږي، او په دې وخت کې رونو ته هېڅ بالکل په دې نه میلاویږي چې بچي شته دی. نو که پلار مور یې وي، 6مه به یې د پلار شي، 8مه به یې د مور شي، 8مه به یې د ښځې شي، او دا نوره حصه دا به یې د بچو شي. بیا د رونو لی پکې حصه نشته دی. د کم کس چې تپوس کړی چې زموږ رونه شهیدان شوي دي، دا 80,000 والا کې د ده حصه نه کېږي ځکه بچي شته دی، 15,000 والا کې به یې د دې حصه شته دی.